خان لالا دی نه منی. په اتوار پورز به دا تورګل د کور زنانه ستا لیدو ل راځي او خوله به خوږی. حیا ما ستا لپاره ډیره قرباني ورکړه، زه کامیابه نه شوم. پرېږده چې ما ستا لپاره څه کړی وي. بابی ګل تاسې مو وایې، زموږ مثال خو په مونږی دړلې هغه زناور دی سټی په مری باندې چاړه راکړی شي. خو آخر ته د خپل مرګ اندازه نه وي. لکه ته تورګل ته غاړه کېښوده بابی ګل، ما سره د غاړې ښودو نه علاوه بله هېڅ لار نشته. حیا پښتنو لوڼو خویندو همیشه د خپلو لوڼو د غیرت او د اسکو شملو دپاره مدام قربانۍ ورکړې دي. بابی ګل، ما خو کله د داسې قربانۍ سوچ هم نه کړې. ما خو ویل چې لالا ما سره د خپلو بچو په شان مینه کوي. دې کې هېڅ شک نشته، خان لالا د تا سره ډېره مینه کوي. بابی ګل، دا مینه به داسې چې د تورګل غوندې بوډا سړی نه مې ورکوي. حیا لالا دی وایي چې تورګل خاندانی دی او مالدار دی او حیا بالته ډېر خوشحاله ژوند تېرئ. او بله دا چې هغه د مدو راسې دا دښمني په دوستۍ کې بدلون غواړي. هم هغه د جهالت رسم نن بیا زما د قربانۍ په بدل کې تاسو شو. لالا د دښمنۍ دا اور زما د سترګو په اوښکولې مړ کول غواړي. حیا، ما سره ستا د دې دلیل هېڅ جواب نشته، نو صرف تا نه تسلي در کولی شم. ابي ګل، ما ته د غم په دې طوفان کې د تسلي نه د سهارې ضرورت دی. زما په خپل لا باور دی چې هغه به زما لپاره په دې حالت کې هم سنه سنه خیر بندوبست کړی وي.